بس است. بیکاری بس است. دولت جان حیا کن، بیکاری را رها کن. په افغانستان کې بیکاری د ځوانانو جدي ستونزه ګڼل کیږي. په هیواد کې د بیکاری په وړاندې د اعتراضونو په لړ کې په سلګونو تنو ځوانانو د دوشنبه په ورځ اعتراض وکړ، خو د پولیسو له فزیکي چلند سره مخامخ شول. دغه ځوانان د دوشنبه په ورځ د ملي شورا ودانۍ مخې ته راټول شوي وو او د ملي وحدت له حکومت نه غوښتل چې د کار زمینه ورته برابره کړي. یو ځوان چې د پولیسو له ناوړه چلند سره مخامخ شوی وو په دې اړه ازادي راډیو ته وویل می‌خواستیم که داخل بریم، پلیس متاسفانه حمله کردن، مرا زدن، انگلیسی ما را خو کردن، مگر شما حق ندارین که مظاهره کنید. که څه هم پولیسو نه غوښتل څو رسنۍ د هغوی له چلند څخه تصویر واخلي، خو د ملي شورا د محافظت قطعې یوتن مسؤل وویل چې د کورنۍ چارو وزارت په دې اړه دوی ته خبر نه ده ورکړی. په عین حال کې اعتراض کوونکي وایي چې څو ورځې وړاندې دوی د خپل د اعتراض په اړه د کورنۍ چارو وزارت او د کابل امنیه قومندانۍ ته خبر ورکړی وو. دغه ځوانان چې نورې د صبر کاسه ډکه شوې وه، د ملي شورا ودانۍ مخې ته خپلو تعلیمي اسنادو ته ور ورته کړ او زیاته یې کړه په هغه صورت کې چې دوی کار نه لري نو دغه اسناد هم ورته ګټه نه رسوي. حسین بینش چې د کابل پوهنتون د ځمکې پیژندنې له پوهنځي څخه فارغ شوی وو، وایي چې د دغه اعتراض هدف دا دی څو حکومت د خلکو په ګمارلو کې د وړتیا مسله په پام کې ونیسي. ما چند تا خواست مشخص داریم از حکومت وحدت ملی، هر چیز زودتر و عاجلتر تقرری را آزاد بکنه. از وزیرای محترم کابینه وحدت ملی خواهشمندیم که افراد را بر اساس شایسته سالاری بگیرن و از هر گونه واسطه‌گرایی و واسطه پرستی پرهیز بکنند. برای تمام شهروندان کشور خواهان امنیت شغلی هستیم. دغه اعتراض ته د ولسی جرګې غړی رمضان بشردوست هم راغلی وو او ځوانانو ته ژمنه ورکړه چې پیشنهادونه به ملي شورا ته ورسوي. په عین حال کې افغان حکومت وایي چې د ولسمشر د اتم فرمان په دوهم بند کې وضاحت ورکړل شوی چې د وزیرانو او رئیسانو تر تعینولو څوک حق نه لري سو د استخدام یا مقررۍ لړۍ پیل کړي. خو اوس مهال پرته له دفاع وزارت نه د کابینې ټول وزیران تعیین شوي دي. د جمهور رئیس بیان اجمل عبید عابدي ازادي راډیو ته ویل چې حکومت د ځوانانو د بیکارۍ لپاره پراخ پروګرامونه په نظر کې لري.